ګیسز ایکسچینج موږ دې ته وایو. فسټ اف آل به دې خبره کوو چې د ګیسونو تبادله، ګیسونو کا تبادله، د دې خبرې مطلب دا دی چې زمونږ په باډي کې د O2 او بل CO2 د دې دوانو ګیسونو تبادله کیږي. د چا سره تبادله کیږي؟ دا دوانه ګیسونه چې دي، دا دوانه ګیسونه د زمونږ په باډي کې کیږي او په پلان باډي کې هم د دې تبادله کیږي. ٹھیک ده؟ نو اول به موږ وایو چې په هیومن باډي کې یا په انیمل باډي کې د دې ګیسونو تبادله په کومه طریقه کیږي. د دې ګیسونو د تبادله مطلب دا دی چې موږ ته د اکسیجن ډیر زیات ضرورت دی. سره پاره د ریسپایریشن د پاره، د سره پاره ګډ د ریسپایریشن د پاره مونږ ته د اکسیجن ډیر زیات ضرورت دی. د کم ټایپ ریسپایریشن دی چې اکسیجن پکې انوال کیږي؟ ایروبیک ریسپایریشن. کوم ریسپایریشن دی؟ ایروبیک ریسپایریشن. زمونږ په باډي کې ایروبیک ریسپایریشن نارملی کیږي. ان ایروبیک پکې کیږي کنه؟ نارملی ان ایروبیک نه کیږي، خو چې کله منګه ما تاسو ته ویلو ستړي شو، کله چې موږ ستړي شو زمونږ ټول اي ټي پی چې کومه تیاره اي ټي پی واغه په باډي کې څه شي؟ په باډي کې ختم شي او زمونږ سره اکسیجن هم ختم شي. ٹھیک شو؟ اکسیجن زمونږ سره ختم نشي، موږ اخلو اکسیجن خو دومره نه اخلو څومره چې اي ټي پی خرج کیږي. صحیح ده؟ نو چې کله زمونږ سره زمونږ په باډي کې تیاره اي ټي پی ختم شي، د نوې اي ټي پی لپاره چې کله اي ټي پی ال اویلیبل نه یو، موږ بیا هم کار کوو، موږ خپل مسل سکو چلو او زمونږ څه ختم شوی، زمونږ څه اي ټي پی ختم شوی. نو په دغه ټیم کې زمونږ په باډي کې په مسل کې ان ایروبیک ریسپایریشن سٹارټ شي او په باډي کې لیکټیک اسید زمات ما تاسو ویلو کنه هغه جوړ شي او په مسل کې ون خلی، نو زمونږ مسل لګ درد وکي، یعنی صرف ګلایکالیسز وشي، په هغه کې زمونږ سره کریب سایکل او الکترون ترانسپورت چین نه کیږي. ٹھیک شو؟ دا زمونږ سره په دې پروسس کې د دې ریسپایریشن لپاره د O2 چې دی دا ډیر زیات ضروری دی. دا O2 موږ اخلو په څه باندې؟ نو دا موږ د بریثینګ په پروسس باندې اخلو. په کوم پروسس کې اخلو؟ په بریثینګ کې. ګیسز ایکسچینج مطلب دا شو کله چې موږ انهیل کو اکسیجن، انهیل مطلب انټیک، او کله چې آوټیک یا ایکسهیل، موږ چې کله انهیل کو څه شي؟ انهیل کو O2 او ایکسهیل کو څه شي؟ ایکسهیل کو CO2. کله چې د اکسیجن موږ واخلو دا لاړ شي زمونږ پیپړو ته، زمونږ څه ته لاړ شي؟ زمونږ لنګس ته لاړ شي. په لنګس کې دا زمونږ سره د دې لپاره سړي دا د څه نه جوړلی؟ دا کومه ټیوب چې دی، دا ټیوب زمونږ سره د کارټیلیج نه جوړلی. نو په دې کې موږ د دې ټیوب په ترو سره د نوز په ترو سره موږ څه شی انټر کو؟ موږ O2 انټر کو. چې کله موږ O2 انټر کو نو تاسو ویلو چې دا زمونږ سره څه شی دی؟ دا پارت دا ټریکیا ده. ګډ. دا څه شی دی؟ دا ټریکیا ده. دا برانکای یا برانکس سنگولر دی. او دا زمونږ سره کته چې د دینه کما چې پاغي کې کارټیلیج نشته، د دینه داسي ستل دي، ټیوب ستل دي او دا زمونږ سره هر پارت تر رسیدل دي. برانکیولز ورته وي. څه ورته وي؟ برانکیولز ورته وي. نو دا زمونږ سره برانکیول شو. دغه برانکیولز چې تل دي د دې په سر کې څه لګیدل دي؟ ویری ګډ. د دې په سر کې داسي غبار نما سټرکچر لګیدل دي چې هغه ته موږ سوایو الویولای ورته وایو. دغه الویلای ته زمونږ دغه سشه ورسی، دا کم اکسیجن چې منګه انټیک کو، انهیل کو، سشم کو انهیل کو، دغه اکسیجن لاړ شي او دا د رائټ لنګ او لیفت لنګ دوانو ته شي انټر شي. کله چې انټر شي نو په دې پیپ کې لاړ شي د تمنګ سوایو برانکای ورته وایو. او د برانکای نه بعد په هر یو کچ ټیوب کې هر یو الویلای ته دا اکسیجن شي دا ورته ورسیږي. کله چې دا ورسیږي نو په دغه ټیم کې زمنګ سره دا الویلای ته لاړ شي. په دغه ټیم کې تاسو ویلې ده په سرکولیشن چپټر کې په کلاس 9 کې چې په دغه کې زمنګ سره د هارت نسی شي راغلی دلته د پلمونری. ویری ګډ. د کما رګ په ذریعہ راغلی؟ پلمونری آرټری پترو. صحیح شو؟ نو د پلمونری آرټری پترو باندې چې کم ډي اکسیجنیټډ بلډ راغلی، ډي اکسیجنیټډ بلډ څه ته وایي؟ چې پاغي کې CO2 سیوای او اکسیجن پکې کمی. صحیح شو؟ په کیپیلریز کې دلته موجود دی په ډیر زیات مقدار کې کم بلډ چې څه پکې سیوا دی؟ CO2 پکې سیوا دی. او دلته چې موږ ساواغ سپاغي کې څه سیوا دی؟ پاغي کې اکسیجن سیوا دی. اکسیجن زمنګ سره لاړ کم پټه، اکسیجن لاړ زمنګ سره الویلای ته، الویلای ته لاړ او د الویلای سره اډجسټنټ بالکل دلته زمنګ سره ګونه موجود دي چې پاغي کې CO2 موجود دی. ٹھیک ده؟ نو دغه CO2 چې کله دلته موجود دی چاته پته شته چې دا CO2 چې کله په بلډ کې موجود دی دا چرته پیدا شوی؟
ها ویری ګډ کله چې زمونږ سره ریسپایریشن کېدو په ریسپایریشن پروسس کې چې ای ټي پی جوړېدا نو په هر یو سیل کې زمونږ سره د ګلوکوز او د اکسیجن په موجودګۍ کې چې کوم پروسس شوی دا غینا CO2 پیدا شوی او موږ له سره کلوا ای ټي پی راکلوا ور سره CO2 پیدا شوی دا CO2 چې دی دا CO2 زمونږ سره بلډ تراغه د هر سیل نه چرته راغی بلډ ته بلډ راول چرته د هارت کم سیټ راول هغه پروسس تاسو ویلې چې دا ډي اکسیجنیټډ بلډ زمونږ د هارت رائټ ایټریم ته راشي بیا زمونږ سره د هارت د رائټ ایټریم نه د بایکسپیډ وال په ترو باندې رائټ وینټریکل ته پاس شي بیا د رائټ وینټریکل نه زمونږ سره یو وال لګیدل چې هغه ته سیمیلونر وال وای د سیمیلونر وال په ترو سره دا پاس شي چاته لنګس ته دغه رګ نوم سره آرټري د پلمونري آرټري په ترو باندې دا راغلی دلته اوس په شوي کله چې دا CO2 دلته راورسیږي نو د دې CO2 بار ته وستل پکار دی په دې ځای باندې صحیح شو دا چې کله موږ بار ته وباسو نو دلته ډیر زیات نیرو او ډیر زیات نری لیر دی د الویلای لیر ډیر زیات نری دی دغه نری لیر چې دی نو د ډیفیوژن په ترو سره سوشي د ډیفیوژن په ترو سره دا کم CO2 چې دی د الویلای ته لاړ شي او په الویلای کې چې کومه O2 دی دا چرته لاړ شي دا بلډ ته لاړ شي دې پروسس ته وایي ګیسز ایکسچینج دې ته څه وایي ګیسز ایکسچینج پروسس وشو دې ته وایي ګیسز ایکسچینج چې د ګیسونو تبادله وشوه او زمونږه دا کم بلډ ته چې اکسیجن لاړ دی بلډ ته به اوس موږ څه نوم وایو ویری ګډ دې ته به موږ وایو اکسیجنیټډ بلډ نو زمونږ سره اکسیجنیټډ بلډ تیار شو څه تیار شو اکسیجنیټډ بلډ تیار شو د اکسیجنیټډ بلډ رنگ بسنګي ها ډارک ریډ مطلب دار چې کوم زمنګ په کم بلډ کې CO2 سیوای نو هغه به ډارک ریډي لک تور شان ریډ وي او چې په کم کې اکسیجن سیوای نو هغه به لک لایټ کلر راوړي سور کلر به راوړي صحیح شو نو دا زمنګ سره اکسیجنیټډ بلډ شو چې په دغه طریقه باندې زمنګ سره دی ایکسچینج وشو اوس چې ایکسچینج وشو نو دا بلډ به بیرته کم ځای ته ځي چې په کم کې O2 شامل شو چې په لنګس کې اکسیجنیټډ شو دا به اوس څنګه ځي د سپترو بزي د سپترو بزي هارت ته بزي ګډ د هارت کم سیټ ته بزي او د کم رک پترو بزي ویری ګډ لیفت ایټریم ته بزي لیفت ایټریم ته بزي د کم رک پترو ها پلمونری وین بالکل دا زمنګ سره داسې یو وین دی پلمونری وین په باډي کې ټول وین چې دی هغه زمنګ سره د کم بلډ لپاره دی د ډي اکسیجنیټډ خو یو وین دی چې هغه اکسیجنیټډ بلډ لپاره دی هغه ته پلمونری وین وای څنګه چې یو آرټري د چا لپاره و د ډي اکسیجنیټډ بلډ لپاره چې هغه ته موږ پلمونری آرټري وایو دغه شان دا وینم دی دا دوانه الټري صحیح شو دا ولې الټا لګیدل دي چې ټول یو وین چيري پاغو کې اکسیجنیټډ بلډ نه ډي اکسیجنیټډ بلډ زی او په آرټري کې اکسیجنیټډ بلډ زی دا ولې دا یو پکې ولې د ایکسپشنل کیس دی څوک به وایم ها وای چې چاته څنګه ورزي ولې وزیره دا ولې لګیدل په کار و چې دیتم دغه لګیدل دا خو زمنګ سوین دی په ټول وین کې کم ویني ډي اکسیجنیټډ او دا یو دي سی وین دی چې د لنګز نه صفاوی نه وړي چرته دا هارت ته وړي د دې مطلب دا شو چې آرټري مضبوط دي او وین لک کمزوري دي نو تاسو ته ما ویلو چې په کم سیز باندې پریشر سیوای لکه د موټر مثال ما درکړی وو مخکې چې په دغه کې کم موټر ته چې کم پیپ لګو نو هغه بس کم پیپی نری وي که مضبوط وي هغه به زمونږ سره مضبوط پیپی نو چې کله موږ موټر ته مضبوط پیپ ولګو نو موټر خو پریشر ورکوي کنه چې پریشر ورکوي دې ته موږ کمزورې پیپ لګولې نو دا به سپلټ کیږي دا به خرابېږي دا به ماتېږي صحیح ده نو دغه ته موږ مضبوط پیپ لګولې نو آرټري چې دا سړي دا مضبوط دي نو چې کله د هارت باندې سکیږي کنټریکټ کیږي نو د دې نه ډېر په پریشر باندې سوزي وینه نو چې کله تی وینه وزي نو د هارت نه چې د پریشر په ترو کوم وینه وزي دا په آرټري کې زی پاتہ ځکه چې دا سړي دا زمنګ سره مضبوط رګونه دي د هارت پریشر برداشت کولای شي الاسټیسيټي پکې سیوا ده نو ځکه چې کله د هارت نه بلډ وزي نو د هارت نه چې بلډ وزي نو دا صفا بلډ کم ځای ته وزي صفا بلډ ایورټا ته وزي او دا باډي ته ځي صحیح شو نو دغه ته آرټري لګیدل خو د هارت په پریشر کې یو بل قسم بلډ وزي چې هغه ډي اکسیجنیټډ دی او هغه د چا په ترو وزي هغه ډي اکسیجنیټډ لنګ ته ځي نو په دغه رقم سپری وزي پریشر پوه شئ نو ځکه دغه ته څه شي لګولې آرټري وته لګولې چې د هارت پریشر سکی برداشت کی باقی چې کم وین دي چې کم د لنګز نه واپس وین راوړي ټول وین چې دی هغه زمنګ سره ګندا وینا ډي اکسیجنیټډ بلډ دی خو چې کم زمنګ سره پلمونری وین دی دا صفا وین راوړي
دا یو ته ځکه کمزورې لګولې چې د لنګز نه کم وینه راځي هارت ته نو په دې پریشر نه لکه مطلب دا چې په چت بار ټینک یې خیر او دا غي نه ښکته و برازي نو موټر ضرورت ته شته یا وته مضبوط پیپ ضرورت شته نشته ورته نو د لنګز نه واپس وینه راځي زمونږه هارت ته د هارت لیفت سایډ ته راځي لیفت ایټریم ته او بیا د لیفت ایټریم نه د بایکسپیډ وال په ترو باندې لیفت وینټریکل ته او بیا د لیفت وینټریکل نه دغه صفاوی نه وزي باډي ته رګ نوم سره نه باډي ته چې زی د باډي د ټولو نه غټ آرټري اورټا سنو میره اورټا زمنګ سره چې دا نو دا د باډي د ټولو نه غټ رګ دی په دقیقه کې دا صفاوی نه لاړ شي او ټول باډي ته ورسي نو دا غلطه زمنګ سره ګیسز ایکسچینج وشو وس چې دا وینه باډي ته ورسي نو د اکسیجن سیلونو لور کی کله چې د زړه نه صفاوی نه وتله دا صفاوی نه لاړه او دا زمنګ په باډي کې هر سیل ته شوا دا هر سیل ته ورسېده هر سیل ته څنګه ورسېده هر سیل ته بده تر ورسېده چې کم سیل ته ضرورت نو هغه ته خپل ډیماند مطابق سو اخلي اکسیجن او د دې سره د انټسټاین ندی څه اغسته د انټسټاین ندی ګلوکوز اغسته دي نو هم ګلوکوز ویول دی ویني او هم څه شی ویول اکسیجن ویول او دا اکسیجن او ګلوکوز هر یو سیل لسکو ورکو نو په هر سیل کې به وسدن نسکیږي د باډي په هر سیل کې به وس ریسپایریشن سٹارټ شي ګلوکوز به ماتيږي د اکسیجن په موجودګۍ کې او څه شی به تیوزي اي ټي پی به تیوزي نو بلډ زمنګا څه شی ورساو بلډ زمنګ اکسیجن سیل ته ورساو او د بلډ د سیل نه واغی څه شی کم چې مخ کې په سیل کې څه شی شوی ریسپایریشن نو په سیل کې جوړ شوی CO2 هغه CO2 د بلډ لراشي او اکسیجن تیسکی سیل واخلي نو سیل زمنګ سره اکسیجنیټډ شي په سیل کې ایروبیک ریسپایریشن سٹارټ شي په هر یو سیل کې به ټي پی منګل تیار شي نو دغه تم زمنګ سره ګیسز ایکسچینج په دغه طریقه وشو او دلته په دې طریقه وشو صحیح شو دلته په دې کې دوه قسمه سرکولیشن انوال کیږي د دې سره دوه قسمه سرکولیشن داري چې یو سرکولیشن زمنګ سره په باډي کې دی او بل سرکولیشن زمنګ سره په لنګز کې دی دا سرکولیشن په کومه طریقه دی دلته پرس کری زمنګ سره هارت ته څه شری هارت ته په هارت کې سو چیمبر دی پور چیمبر دی سو والو نه دی بکی نه پور والز دی په هارت کې سو والز دی 4 والز دی یو وال لګیدلې دا زمنګ پرس کې کم سایډ شو دا زما سره رائټ سایډ شو کم سایډ شو رائټ او دا لیفټ سایډ شو صحیح نه نو پر رائټ سایډ کې کم وینه ده چې سبا کې سیوا ده ډي اکسیجنیټډ او په لیفټ سایډ کې کم وینه ده چې باقي کې اکسیجن سیوا ده تاسو ویل را لیکنه ده په دې طریقه باندې دا بلډ راشي نو دلته به زمنګ سره په هارت کې چې کم وینه زمنګ سره په رائټ سایډ کې دا په دې کې CO2 سیوا ده دا CO2 چې په کې سیوا ده دا وینه د کم ځای نه راغل د زړه ته ویری ګډ دا د باډي د سیلونو نه راغل ده ټیک ده سیلم صحیح ده باډي دا زمنګ سره د باډي نه راغل ده رائټ سشیتا ایټریم ته دا رائټ ایټریم ته د باډي نه راغل د داسي او د دې غټ رک سنوم د هارت ته چوینه ورچي وین د دې وین سنوم دی وینا کېوا سنوم دی وینا کېوا نو وینا کېوا یو سپیریئر وینا کېوا یو انفیریئر دی یو د لاندې پارټنر څنګه وینا کم چې ډي اکسیجنیټډ ډبل د اپر پارټنر دا راوړي رائټ سشي ته ور واچي رائټ ایټریم ته ور واچي وس د رائټ ایټریم نه بدغه وینې زی د کم وال پترو د رائټ ایټریم نه چې کم وال لګیدل رائټ وینټریکل ته دغه وال زمنګ سره په 100 ټوکړو باندې مشتمل دی په دوو د تمنګ ساری په ټرایکاسپیډ وال دی کم وال دی دا زمنګ سره ټرایکاسپیډ وال دی 3 پلیټس دي 3 پلیټس مطلب دا دی 3 ټوکړي دي لکه دا زما سره 3 داسي دا پنګر شونه دا داسي دی داسي تاسو بچرته دغه کې وګورئ دغه وال چې کولاویږي دا 3 ټوکړي صحیح شو دې ته موږ ټرایکاسپیډ وال وایو د ټرایکاسپیډ وال په ترو باندې دا وینه راشي ښکته د باډي نه رااله ګنده وینه د ټرایکاسپیډ وال په ترو راوته څه شي ته رائټ وینټریکل ته رائټ وینټریکل ته رااله وس دا واپس نزي په ټرایکاسپیډ وال کې واپس وینه پورته نزي یعنی دا وان وی وال ده څنګه چې دا دروازه دن را کولاو شو بارته وته زور کوه بیرته نشیتله نو وس به دا وینه چرته زی چې کله د وینټریکل کنټریکشن وشي وینټریکل داسې زمنګ سره کنټریکشن چې کنټریکشن د دینه به وینه وزي زور به پیور شي نو دا وینه خو پورته پدې کې نشیتله نو دته دا د بل وال لګیدلې په کم ځای کې وته لګیدلې دته سیمیلونر وال وای دا سیمیلونر وال لګیدلې ده دا زمنګ سره پدې کې دا سیرکتلې دا سیتلې پوه شئ او دا ته موږ سوایو دا کم دی ډي اکسیجنیټډ بلډ ته چې دا څه شي لګیدلې دته سیمیلونر وال وای
صحیح شو او دې ته لګېدلې دی پلمونري آرټري. د پلمونري آرټري په ترو باندې به دا چېرته ځي اوس؟ ها ویری ګډ. نو دا به زه داسې راولم دا راشي لنګس ته راله که نه. نو دا وینه راله زمونږ سره لنګس ته په دې کې څه شی سیوا دی؟ CO2 پکې سیوا دی. اوس په لنګس کې دا وینه صفا شوه. کله چې په لنګس کې وینه صفا شي نو دا صفا وینه به څه په ترو ځي؟ چېرته به ځي؟ ها د پلمونري وین په ترو کم سایډ ته به ځي؟ صفا وینه کم سیټ ته ځي؟ داسې به ځي که نه. نو دا وینه زمونږ سره دا دراله. دا کم سایډ دی؟ دا لیفټ ایټریم. لیفټ ایټریم ته راله او د لیفټ ایټریم نه به د بایکاسپیډ وال په ترو باندې راوځي چېرته؟ دوه ټوکړي دي. ګس سیټ ته څو ټوکړي دي دا وال؟ دوه ټوکړي دي. د بایکاسپیډ وال په ترو باندې به دا چېرته راوځي؟ دا به لیفټ وینټریکل ته راوځي. ګډ لیفټ وینټریکل ته راغی او د لیفټ وینټریکل نه به بیا دا چېرته ځي؟ ویری ګډ. دلته ورته یو بل وال لګېدلی هغې ته وال ته هم ویلی شي سیمیلونر. دغه سیمیلونر وال په ترو باندې به دا ایوټا ته لاړ شي. داسې داسې ایوټا ده او دا ایوټا زمونږ سره ټول باډي ته وینه پاس کی. څه ته پاس کی؟ ټول باډي ته. نو صفا وینه لاړه چېرته؟ ټول باډي ته. د برک دې سرکولیشن ته موږ وایو سیسټمیک سرکولیشن. څه ورته وایو؟ سیسټمیک سرکولیشن. او د لاندې ته به څه وایو؟ ها ویری ګډ. د لنګز لپاره موږ پلمو ټکی استعمالو. نو دلته به موږ وایو دې سرکولیشن ته ویلی شي کوم چې د لنګز سره دې ته وایي پلمونري سرکولیشن. نو دا دوه سرکولیشن وشو. دا زمونږ سره ګیسز ایکسچینج هغه پروسس و چې کومه د لنګز په ترو وینه اکسیجنیټډ شوه